یہ ہمارا میٹر ہے اور اس میں صرف موبلیل آتا ہے اور کچھ بھی نہیں آتا. اور یہ ہماری ساری گلی ہے نا, اس میں صرف موبلیل آتا ہے, گیس نہیں آتی بالکل, 1 سیکنڈ کے لیے بھی گیس نہیں ہے. ہم روزانہ 300-400-500 روپے کا گیس جاتے ہیں. تو آپ سلنڈر بھر کے گھر لاتے ہیں؟ سلنڈر بھر کے گھر لاتے ہیں. اچھا, تو گیس کتنے مہینوں سے بند ہے یہاں کی؟ ذرا مہینہ 1.5 مہینہ تو ہو گیا نا, بالکل نہیں ہے. دن کو رات کو نہیں ہے, نہ دن کو ہے نہ رات کو ہے. زما ایوب نوم دی, زه د دې رجب سټریټ اوسېدونکی یم. دلته زموږ د علاقې کې مین ښار مین ځای دی, دلته ګیس هېڅ دغه نشته او موږ نه هر میاشت بیلونه لي, نو حکومت سره زموږ څه غم شته او نه بس موږ رسیو چې بس بې روزو دغه یو بېګاره به مد. اور رجسٹریب نام ہے کوواٹی گیٹ, یہاں پر بالکل گیس نہیں ہے. روز 400-500 کا گیس ڈالتے ہیں, کیا کام کرتے ہیں 500-400 کا گیس؟ 350 روپیہ کلو, 360 روپے کلو گیس ہے. یہاں پر مہنگائی بہت بڑھ رہا ہے اور گیس مل نہیں رہا ہے, یہی مسئلے سارے یہاں پر. گیس کے بل بھی آتے ہیں؟ گیس کے بل تو یہاں پر آتے 1400-1500 کا آتا ہے, 2000 کا بھی آتے. بالکل گیس ہے نہیں. یہ دیکھ گیس پڑے, میٹر پڑے اور گیس نہیں ہے. 1500 کا بل آتے, 1 میٹر بھی 1500 کا بل آتے ہیں. زما نوم ماجد دی, زه غواړی چوک کې اوسېږم, رجب سټریټ کې یم. دا دویمه درېیمه هفته زموږ ګیس مسلسل نشته, نه شپې نه ورځې, او همدا ګیس بلونه راځي 1500-2000, خو جو ګیس بلونه همداسې موږ جمع کوو خو زموږ ګیس نشته. موږ له ډېر زیات مشکلات دي, روزانه 300-400 روپو ګیس اچوو او زموږ ګیس نشته. اور میں کوواٹی گیٹ رجب اسٹریٹ کا رہائشی ہوں. یہاں تقریباً 4 ہفتے سے ہو گئے کہ گیس بالکل غائب ہے, نہ دن کو ہے نہ رات کو ہے, 1 منٹ کے بھی لیے بھی نہیں ہے یہاں پر. اور سوئی گیس جو محکمے والے ہیں وہ بھی علم ہے, بالکل ان چیزوں میں وہ انٹرسٹ نہیں لے رہے ہیں. اور جو جاؤں تو میں کس کے پاس جاؤں آخر. دلته بالکل د ګیس هغه بوی هم نشته لګېدی پوه شوې را, او نه ګیس راځي لګېدی, ټوله علاقې ته تکلیف لګېدی غریبانو او ډېر پریشان یې لګېدی. او بل دا زموږ دا محله چې کوم دا رجب سټریټ, دلته موږ پسې بلونه دا تاسو وګورئ, فل بلونه موږ پسې راځي. اوس خو هغه د میټر رینټ هم پکې سیوا کوو, مخکې به 40-50 روپے صرف د میټر رینټ به راتلو, اوس 500 روپے میټر رینټ هم راځي, هغې نه علاوه نور ټیکسونه هم راځي. نو بل به مخکې کم زموږ 300-400 روپے راتلو د میاشتې, اوس زموږ د میاشتې بل ګیس د یو سیکنډ هم زموږ نشته, او تقریبا بل زموږ 2-2.5 روپے دا تاسو کتی شئ بل موږ پسې ګیس راځي. نو زما چونکې اوس خو دا نگران حکومت دی, دې ته هم دا خواست دی چې یاره تاسو کاینډلي دا دغه وکړئ, په دې باندې دې نوټس واخیستی شي او دا زموږ دا مسله چې کوم دا فل فور دا دې حل کړی شي. ادروایز دا علاقې خلک دي دا به مجبوره شي, دي به بیا وځي روډ ته, روډ به بلاک کوي, بیا به دغه کوي.